مور چې مې نظر په المارو کې اچولی دی، اوس مې ستا تصویر د کار جامو کې اچولی دی، او زه یې د ساختونو په شان ویلي کړم او ویې څکم. ستا تصویر مې ځان ته په اوبو کې اچولی دی، مینه او مذهب مې دواړه یو ځای له راوستي دي، ستا د زلفو تار مې په تسبو کې اچولی دی. ډېره مننه دغه ملګرو چې دغه پروګرام یې را جوړ کړ، موږ ته پکې بلنه راکړه. ډېر محترم پروفیسر ډاکټر باسن یوسفزی صاحب، حسین احمد صادق صاحب، احمد علي عجیز صاحب، انور بی ګوهیل صاحب، منیر بونیری، جاوید شاه درمان او تر صاحب. بیا به هغه خبرو وکړو چې ستا د ښایست ګلونه ډېر دي، جولۍ مې تنګه، زه به کم کم ټولومه. ډېر زیات ملګري ناست دي، وخت هم ضایع کېږي. د دغه مشرانو وړاندې شعر ویل دا هم څه وړه خبره نه ده. الله دې طاقت راکړي، خو غربت را سره نه پرېږدي لالې په درستخان. غربت راجوخ کړم خپلې غېږې ته بچې په درستخان، غربت را سره نه پرېږدي لالې په درستخان. راجوخ کړم خپلې غېږې ته بچې په درستخان، غربت را سره نه پرېږدي لالې په درستخان. که مړ شم او مور مې رانه بېلې شي نو خیر دی، په ژوند خو رانه نه شي بېلېدی په درستخان. که مړ شم او مور مې رانه بېلې شي نو خیر دی، په ژوند خو رانه نه شي بېلېدی په درستخان. پښتون یم چې مې سترګې پښتنو ته ښکته نه کړی، یو پلار لوڼو ته کېښود پټکې په درستخان. پښتون یم چې مې سترګې پښتنو ته ښکته نه کړی، یو پلار لوڼو ته کېښود پټکې په درستخان. شملي دي د شړشمو ساګ او ستا د لاس سوکړک، قدرت راته جوړ کړی د سپرلې په درستخان. شملي دي د شړشمو ساګ او ستا د لاس سوکړک، قدرت راته جوړ کړی د سپرلې په درستخان. یقین وکړه چې څوک د مسافرو ذکر وکړي، رایاد شي راته هسې یو سړی په درستخان. یقین وکړه چې څوک د مسافرو ذکر وکړي، رایاد شي راته هسې یو سړی په درستخان. که سپوره وي که توره وي خدا به یې منې، عاجز به چاته تریو نه کړي تندې په درستخان. ډېره مننه. او زلفې یې سیلې وهي، خال یې وجینې وهي، ګل یې پاڼې پاڼې که، چغې له مستۍ وهي. حق د خویاندو نه مني، دا سړی به خدای وخي، خلکو نه به ځان ساتي، مونږ ته پنډې وخي. جاړي د زوی قبر ته ځان یې وابې وهي، جاړي د زوی قبر ته ځان یې وابې وهي. دا حاجي صاحب هر څه کې خلکو نه روپۍ وهي، ستا عاجز لا هغسې تا پسې سلګۍ وهي. او قات شوې مننه، قات شوې په ټول کلي کې انار دی خدایه خیر، قات شوې په ټول کلي کې انار دی خدایه خیر. بچې مې هم په دې پسې بیمار دی خدایه خیر. داروله مې د مور چانه پیسې دي قرض کړې، ولاړ راته په لاره کې شکمار دی خدایه خیر. داروله مې د مور چانه پیسې دي قرض کړې، ولاړ راته په لاره کې شکمار دی خدایه خیر. دې ښار کې د ټوپک نه بغیر بل څه نه خرڅېږي، زمونږ پکې د ګلو کاروبار دی خدایه خیر. دې ښار کې د ټوپک نه بغیر بل څه نه خرڅېږي، زمونږ پکې د ګلو کاروبار دی خدایه خیر. پیشو پکې د پیو د کټوۍ واګداره شوې، او مار پکې د جالې څوکیدار دی خدایه خیر. پیشو پکې د پیو د کټوۍ واګداره شوې، او مار پکې د جالې څوکیدار دی خدایه خیر. صدر صاحب درې شعرونه چې د قتلونو په الزام کې ګرځي، هغه سړی خو په احرام کې ګرځي. چې د قتلونو په الزام کې ګرځي، هغه سړی خو په احرام کې ګرځي. د یو او بل په ترقۍ خفګان، دا بیماری زما په قام کې ګرځي. د یو او بل په ترقۍ خفګان، دا بیماری زما په قام کې ګرځي. زما د جوبل زړه معصومه مرغۍ، ستا د تیرو بڼو په دام کې ګرځي. زما د جوبل زړه معصومه مرغۍ، ستا د تیرو بڼو په دام کې ګرځي. مونږ پښتانه د داسې لمونځه مخته، چې هر سلام یې په قیام کې ګرځي. عاجز سحر چېرته جومات کې ګورې، په ټنګ ټکور پسې ماښام کې ګرځي.